Assalamu alaikum once again. زه محمد عارف زموږ د نن بګنر سیریز کراس ریفرنس او کمنټس باندې نن کلاس وایند اپ کو راځو کراس ریفرنس وای کراس ریفرنس څه کار کوي موږ لا سم مدد راکول شي دا موږ یو سپیسیفیک پلیس ریفر کول شي مطلب ته یو کتاب جوړې دا غي فرست پیج کې د چپټرز نوم لیکي او دا پیج نمبر لیکي ټیک والا سیریل نمبر یو سوکراشي ټیبل اف کنټینټس وګوري او غواړي چې یو سپیسیفیک چپټر تلل شي نو د کراس ریفرنس په مدد سره موږ د پیله وړاندې پیج نه ډایرکټ هغه ټاپک ته واستولی شو سو پیله پیج کې زه ګورم لیټ سی فار ایگزامپل زه څه کوم ټیبل اف کانټینټس اچوم اوکې سو دا ز سلیکشن هم سنټر ته مې راوستو او د ز لګ سایز ولا ورکوم ټیک شو دله مې ټایټل مې ولا ورکول لیټ سی او زه مخکې څه کوم یو انشرټ تر ازما یو ټیبل جوړوم دلته کې زه سلیکم سیریل نمبر ورپسې زه اخلم جی لیسن نمبر لیسن اینڈ ورپسې پیج نمبر اوکې سو درې موږ سره جوړ شو دا دین علاوه زه بعد کې دله موږ بعد کې راځو ټیک شو کنه سبق زه دا واپس ختموم دا یو رو ټیک شولا اوس زه زما دلته کې اور کنټرول انټر سره نیو پاڼه اخلم په کې څه شي مایکرو سافت ورډ ٹھیک شو کنه دینه بعد ز ټیکسټ لمه لرسي دا زما بوک ته ما ور پکې څه ټاپکس لیکلي دي بیا کنټرول انټر یو بل پاڼه اخلم او زه اخلم مایکرو سافت ایکسل ٹھیک شو کنه سو مایکروسافت ایکسل میں واغستلو اور انټر مې کړو څه ټیکسټ مې ورکی واچو دا دوه ایگزامپل ډیر دي تاسو څونه خلک هغه مطابق تاسو اخیستل شي ټیک شو کنه سبو کې د دې مایکروسافت ایکسل والا سلیکشن واخلا هډینګ کنټرول پرس چکی کلا نو مایکروسافت ورډ هم سره اونیسا کنټرول سره او دوړه سلیکشن وکړه دوړه ز هډینګ نمبر 1 ورکوم ټیک شو دوړه ته هډینګ نمبر 1 ملاو شو اوس اصل کار د کراس ریفرنس تاسو ته خیم چې اصل کار د کراس ریفرنس موږ سره سره ټیک شو کنه نو تاسو چې کله راشي دلته کې سیریل نمبر 1 به واچوي کله چې لیسن تراشي تاسو به کراس ریفرنس تراشي اوکې سو دلته کې موږ مونږه څه کړي هډینګ ورکړي دي ګوره بوک مارک هر فوټ نوٹ اینڈ نوٹ اکویشن وغیرہ هم کولای شو بٹ مونږه هډینګ اغستی او هډینګ کې به تاسو څه کوي تاسو ته موجود فور وچ هډینګ یو نو مایکروسافت ورډ او ایکسل مونږ دا جوړ کړي دوه مغستی نو ز ورډ اول اخلم اول ز کوم ام اس ورډ یا مایکروسافت ورډ سلیکشن اخلم دلته کې به تاسو هډینګ ټیکسټ واخلئ انسرټ ریفرنس ټو ریفرنس مونږ چاته ورکو ټیکسټ انسرټ کا کلوز اوکې دلته پیج نمبر ته چې کله بیا راشي بیا کراس ریفرنس راشه بیا مایکروسافت ورډ دی هډینګ په زیوس پیج نمبر واخلا انسرټ کا اینڈ گو بیک ټیپ انټر کا دوباره سیریل نمبر ما اډ کړلو نمبر 2 اوس دلته چې کله مایکروسافت ورډ خو سره کلیر شو دینه بعد موږ سره ایکسل دی پیج نمبر په زی هډینګ ټیکسټ واخلا انسرټ کا کلوز کا اور په دې ځای کې پیج نمبر کې کراس ریفرنس بیا راشه ایکسل سلیکټ کا دا ټیکسټ په زی نمبر واچا insert ka close ka okay now you can see here current document چې کوم دی موږ څنګه کلیک کو دیتا موږ ډایرکټ هغه زتا تک کولای شو یو قسمه هایپر لینک کی جنریټ کړو لکه څنګه دلته تاسو کتلی شئ refer to specific places in your document such as headings figures and tables across reference is a hyperlink where this is a label automatically generated so دا یو هایپر لینک وی موږ اتوماتیکلی خپل ټاپک ته رسوي موږ اکثر د دې یوز علا کوو چې کله موږ یو بوک لیکو او موږ سره ټاپک دا غي هډینګ لا صرف هډینګ ورکو او موږ کراس ریفرنس ورکو دلته کې نو لیټس سی ز ورډ ته ځما ډایرکټ ورډ ته موږ راوستو ټیک شو کنه اور دین علاوه کلیټ سی ته غواړي مایکروسافت ایکسل ته نو مایکروسافت ایکسل کلیک کا ډایرکټ دلته کې بوزي نو دې طریقې سره موږ کراس ریفرنس کولای شو موږ خپل ټیبل اف کانټینټس نه ډایرکټ د خپل مرزي مطابق چپټر ته تک کولای شو دین علاوه موږ سره بل ټاپک دی کمنټ ٹھیک شو لیټس سی فار ایگزامپل ز دې ټاپک لس کوم کمنټ ورکوم نو کمنټس کوي کمنټس ته سره پراتی لیټس سی ته مرګری ته دا فار ایگزامپل دا څنګه کې خلک چې یو سی وی فارمیټ مرګری ته سند کی اور پاره کې ورته کمنټس وکړي چې دغه لاین ته ریموو کا اور بقایا خپل ایجوکیشن وغیرہ په سیستم وجه کمنټ کې ډیفرنٹ ټاپک سو اوس په دې پیراګراف باندې لایک فار ایگزامپل کمنټ سیو کوم نو this is about let's see our curriculum this is about Microsoft Word thank you
so this is called comments. Okay, کله چې دا انټر کی اور دې نه کراس کی نو تاسو سره کمنټس په دې باندې سیټ شول. اوس چاته پته لګي چې دلته راشي د دې پیراګراف څه مطلب دی چې ته لپاره مو پرې خېږي نو کله چې کمنټس نه ته وګورئ کمنټ پریس کی this is about Microsoft Word thank you. نو کمنټس موږ ته دا کار کوي چې موږ ته د یو خبر یو شیز یو خبره یا یو ټاپک یادګار نه راکړي موږ په خپل مرزي مطابق کمنټ وکړو یا د یو ورډ موږ ته معلومات نه let's see device دل از کمنټ ورکوما چې آیا دا what is this actually so the valuation چې it is a machine ٹھیک شو کنه نو د دارنګي طریقې سره موږ کولای شو فور ایگزامپل موږ کتلی شو کمنټس دلته تاسو ته هایلایټ هم کی نو کمنټس ډېر فائدمن بعضی ټایم موږ یې په کار راوستلی شو. آی هوپ چې تاسو په دې کلاس باندې کلیر شوي. نیکسٹ کلاس کې هیډر اینڈ فوټر ان شاء الله کلیر کوو اور بیا مزید هغه کلاس کې ګپ شپ لګو. تھینک یو سو مچ. هیو ا ګډ ټایم.